दुनिया सल्तनतना खजाने जमन पर कदमों में किए गए वो दखल जब यौ सिकंदर मिले के निशा و دمون زلچ پسبان نے درد کی آبا دادا و آج تاریخ باندے دا زنانوں دا حقوق و نوم باندے اور دا سے سیاہ ترین و رس دیرا شوی دا پر یقینو کہتے یو یو ویڈیو مخی دا رازی بزنن و بین احساسی آری سوال الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم والصلاة والسلام على قاسم العلوم والحكم وعلى آله وصحبه سادات العروب والعجم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد وفرقانه الحميد ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين وقال تبارك وتعالى في مقام آخر إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي صدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم هزار هزار عالم درستا کے ہر آن محبوبا لگے لگے کرم شنصیب میں دا ایمان محبوبا کائنات جملہ ذرے کم روحنا کی رب ہر نفس قسم رب تانا قربان محبوبا او ازل نتر ابد ہر دم درب دا علم پشمار وید تکرار پڑے تعظیم دا حق بیان محبوبا او دا محبوب دا کسے خورے ما تپور تا دل عرشا دا محبوب دا کسے خورے ما تپور تا دل عرشا ہم پدے قسمت نازیدم ہم پدے مجن تیری گی او دا جمال کمال نوبتی چی دا عرش خبام بگی گی دا اغی دل بر لحجرا اندرون ظلمی خوگی گی او دا بلگل پا گل صدا کری دا وصال پا گلستان کے کہ محمد امین جاڑی خبل دل بر نقربانی گی شوق و محبت سر رو دوستان درود شریف ہوئے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و آلہی و اکرتی ہی بیعدد کل معلوم لک صلاة و سلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ علیہ وآلہ وآصحابکہ یا سیدی یا خاتم النبیین دیو قدردانو مشرانو کشرانو بالخصوص تشریف فرما دلتا پرڈال کے جید علماء کرام مشایخ اعظام پیرانی طریقت علم و عرفان قدر عظیم مرکز جامع برکاتی اختر العلوم کے راوند شو جمعہ دیو قدردانو السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ زمانہ وڑان دے بخاری شریف کو ختم کے استاد العلماء منبع الفیوضی والبرکات شیخ التفسیر والحدیث دیر گران و قدردان زمین زرون و درمان مناظر اہل سنت حضرت علامہ مولانا پیر سید القادری صاحب دامت برکاتہم و فیوضاتہم علینا و جمع کل دعاوں کے اچھا اللہ کریم جل جلال ابو خدایت والا رخبن حبیب و خاطر باندے کامل و مکمل صحت ورکا و دین مدین دا خدمت سفارہ سایق و موبان ریر دراز اولرا اگی مبارک و بعد ادھے پروگرام چکم ورد و مقصد و پکم عظیم خوش آلے کے مورا برشوی انن زمونگ ادھگا رونا دین مدین دا خدمت پہ یونوی مرحلہ کے داخلی کی پاگے باندے بے خبری کریو دا حضور علیہ السلام مبارک دا حدیث مبارکاو پاگر انا کے داگے اللہ فیوزات و برکات بے تاس دا منتخل کری زفر اللہ ربان دن چراد لما نبازی ملگرو دا بلردنے
वाकई हवाले सारा मालूमात रा सर शेर कोल इज्जतमंद नन पदे जामया की चुमंग राहुणियो और पदे की चिदाकलू नीरी दीन मतीन खिदमत पार अलहमदुल्ला पदे की गुरा दिशे सभा की जमुंगा देर कदरदान और देर मोहतरम जमा बिरादर मुकर्रम जनाब हजरत अल्लामा मौलाना पीर तरीकत रहबर शरीयत मोहम्मद रजा खान अल कादरी साहिब और दागो मौविनीन दावी रुना दावी च कम देदल तक के देर मुखलिसीन लग्या दी खिदमत कई शरी तोल खबर सिर्फ यो मकसद दे वगद दे हुजूर ददीन खिदमत कवल अगर दे जमा दे जानान मुबारक ददीन ददीन मतीन दे इस्लाम खिदमत कवल दे इस्लामी निजाम दे पारा कोशिशुन कवल और खलकत इस्लामी समरात खोदल चियर पदे निजाम की दुनिया गटन और आखिरत गटन दा अफसोस दा दे इज्जतमंद वक्त मुख्तसर दे जरा हालात तो गोरम सिर्फ पर इंशाल्लाह की दीशी दखबल खबर पैगाम ताफता दर रसवल वालम दादी ने मतीन दा राणा चनन खान जूतर आगले दा दसवात गुट गुट तर आगले दा नदी जन इंदवान वतली दी और दल अल्लाह पाक दा राणा गाने च कम देर अवस्थी दी और याद वतन ना अंग्रेजान वतली दी नदा मुंट को पलेट के मिलाओ दा दा टोल आजादी वसला हो अकाबिरी नो ददे दा पर डेर कुर्बाने और करी दी देर तकलीफों ने बर्दाश्त करी दी नमाज जानान मुबारक न रवाखला जमा करीम आका मुबारक ददी दिन दमार आता सो सोचो कह डुमरा नाजरीन वजूद जिद चा बस्तर के मुबारक आसमान तरफ तपुर तशवे अल्लाह जल्ला जलालहु को वही नाजिल हुआ जिद चा पजल के भाई ओ खबर आगला नो आयशा बे पदे बांधे आयशा बे मजबूर अश्वा पदे खबर हो या रसूल अल्लाह जमीनमा जिस ता सो पजल के स खबर अमराशी मदागी पकुर कहूल के अल्लाह जल्ला जलालहु देर जल्दी करे दा इज्जतमंद जमात हुजूर शान दे خدادغه شانونو باوجودم دما کریم آقا د دې اسلام د پاره په خپل په خندق کې لګیا دی حضور علی سلام مبارک خوري کلستی د دې اسلام د پاره او دامن چې صرف یو کوډاله حضور د برکت د پاره والدا حضور په خپل دومره خوري د خندق نه بار کړی دی چې صحابه فرمایي چې حتا وار تراب بیا د پېه دما د جانان غسپین وجود مبارک خور دومره خپل کو چې د حضور علی سلام د وجود په جوانه په ملې شو سبحان الله ندی دین دا پارا حضور دا رمضان المبارک دا روجی پا میاش کے یادا چھ کم دے دا بدر میدان تا سفر کرے دے اور پدا سے انداز وان دے کرے دے چھ حضور اللہ اور اسے دو صحابان دیر زیادہ کرے نما جانان مسلسل سفر کرے ہو علی المرتضی شہر خدا فرمائی چھ حضور صحابان تاوی چھ تاسو آرام ہو کے تاسو طول اودش ہے مگر چھ ما جانان تاو قتل ورو قائم یسلی تحت شجرت و یبکی حضور دونی دلان دے والار دے اللہ جل جلالہ دے جرابہ نکولے اور رب لا یزال تا فرمائی لالا سن حضور تم رو چت کری فرمائی یا اللہ کدی تول کی نن شکست تو خورے نو پا مخدز مکہ بستا دلو مغستو والا سخباتی نشی خدای دے تول کی نن شکست مور کوا دور فتح راکا حضرت ابو بکر صدیق جو قتل چھ حضور جراغان ان کئی لاسون مچت کری دی اور دم رضا ما جانان دعا کے لاسون مچت کری چھ حضور دے ول مبارک و نسادر لاند دے رہا حضرت ابو بکر صدیق را گیا سادر واپس دے حضور پا ول مبارک دیوا چاو اور زما جانان مبارک نے دا دوڑا لاسون تاو کرو اوی فرمائے بس دے یا رسول اللہ چھ سو عادتا سو سر اللہ کرے دا غب خام خال اللہ جل جلالہ پورا کئی عزت مند و اسلام صرف تصور دل در قومہ اسلام پاسان باندې نه دراغله دو خود په موقع باندې زما جانان په خپل نازنین وجود باندې ګدارو نه خولل دي خپل خوخ تر سید و شهدا چې چوک ته حضور ته دومره ګرانو چې ته حضور د وصال پورې صحابه فرمایي د سی وخت نه دراغله و چې مون تذکرہ د سید و شهدا کړي دا د حضور د سرګ مبارک نه اوخ را روان شوی مگر کب جب د احد په میدان هغه سید و شهدا وجود ټوکړي ټوکړي پروتو عزت مند بیا د حضور صحابه په میدان کې یو یو بیبی خپل سلور سلور ځوانان پیش کړی دي او چې داغي د شهادت خبر راغله د حضرت خنسا ته چې سلور بچیو سلور والا په یو جنگ د جنگ قدسیا کې په یو ځای باندې شهیدان شو او چې کله خبر راغی نو حضرت عمر فاروق کوئی سبب وې مسنګا چې خنسا ستا سلور بچی شهیدان شو زکه چې دا خو مسنانا دا صرف نازک دی دا مسنګا هلی چې کله ورته وې چې سلور بچی په یو ځای شهیدان شو دا مبارک سجده باندې پرې وتا او وی فرمای الحمدلله الذی اکرمنی بشهادتهم یا الله صلوات و شکر دی چې زده د دې بچو په دې عمر کې د سلور شهیدانو مور جوړ کړم سبحان الله
اسلام سیاحتری اس میں بیٹھی ہو پلا ربان دیو کتا زما پا مزغو با نوار سبل کو سوار دی خون نرا قیبلا خمرا زیم چا خیر دا ولی دا وطن دے دا پار خونے وزاد شوے چی پا دے کی وقت کارا پا اللہ جل جلال و ذات ان ٹارگیٹ کی گو دا غم حقوق پر ٹارگیٹ کی دی زنانہ کارا لگیا دا و زرگون و زنانہ ور قراغون دی دی اب اگر چی کم دے اللہ جل جلال و حقوق پر موئی کتا با مال آزادی آکے سنگ وانا راکے یا وہ رسول بسنگ نہ رہا کئی یا وہ اقبال بسنگ نہ رہا کئی یا وہ فلانے بسنگ نہ رہا کئی یا وہ اولیاء بسنگ نہ رہا کئی وہ یا کہ دین متین چ سومرا انسان نو بوائی کنا چ مو خجون کے خپل مرضی مالکان نہیں ہو مو خدا اللہ دا حضرت رسول دے مرضی مطابق بچائی گو چ مسلمان چ نو واگے ہویا حق لاڑے ابھی وی نہ نہ یعنی رب کار دار گے کئی رب دا رسول دار گے کئی او بیا چ کدی یو بدبخت نہ تپوش کئی او اگر توئی چوایا کر مسئلہ رسل اللہ اگر بدبخت اگر بدبخت اور توئی زفا غنور نارے نہ شمیر دے پختنو ما ہاو دے مال شرم راضی دی دا ہو گیا جس سے شمیر دی ولا یو ظالم نہ تپوس کئی اگر ور توئی اگر میڈیا والا ور توئی مسئلہ در تدسن اللہ اگر ظالم ور توئی پاکستان کے ٹول مسئلہ دے نکاں نہ کہ نکاح ختم شی زنانو تا بحقوق مل ملو شی ٹول لو بد نکاح ورا نہ کڑے دا بلے زنانا توئی توایا کر تا تدسن مسئلہ دا آگا زنانا اور کوئی ماں پر اسلام نہ مسئلہ دے اسلام ماں سے رڑے جاتے کرے دے آخر سوک کیا رہی دا خلق ونے سارے عام بھی لگیا رہی دا اللہ دا حضرت رسول مکمل فلک سوچ اچھے ہوئے دے پاگے باندے دا عائشہ پہ اور دا حضرت کریم آقا مبارک پس خبر شوئی چدا مبارک عمر دمرا کم ہو اور دا حضور عمر دمرا زیادہ ہو دا اولنے ظلم ہو دا کائنات والا یا جو اللہ اور دا دے زیادہ ہوئی دا ظلم ارتدا شوئے دا دا خبر اخکار شوئی دی افسوس دا دے ادارین چکم دے پدے وقت کیوں دے دی ابھی تکڑا دی نموک تا تکڑا دی چنند شفی کمیری پروگرام دے پکان چکے علالہ شفی زکا سلال شر ڈائرہ ہونی کیا چھتی بس ہوئے بدبخت و جزار سمرم سو گئے ما زمون دا موجود و تکری تکری شی خلن سلام سر غداری کھولو شروع دا پاکستان سر غداری اسلام آباد اور کراچی اور پیخور پر خارون بکل عام دا اللہ داود رسول گستاخے کی گی دا قرآن عظیم الشان گستاخے بکی گی دا اسلامی اقدار و مذاب کو راوی گی بھائی بدبخت تا تا صفت دا تو خطا کی وہ انگریز چابی در کرے نا نواغ خبر ایک ہے اسلام چے نور آگلے تا اسلام یاد ہے چے ماس رضیات اسلام کرے دے اسلام چے نور آگلے نصفا حالت تاو چے بچی بخبل مور کے چے کردے پڑے واچو منڈائی پر راوست و منڈائی کی بخر سکرا اسلام کے نور اگلی رسوا حالت داو چی پا یونان کے بدا قانون چی خدا بچاو جل آگا نبا تپوس نکے گا نبا اقلاب کو لشو نبا رو کو لشو نبا بلچا کو لشو نبا حکومت دو تاریخ نکی چی وصا و تالا پا یونان کے دو طلاق نوبت لنے راگلے داوی وجہ داوا چی طلاق نوبت زگا نور اگلی چی نبا وخوخ علال بیکڑا چاہتا ہی تپوس نکو اسلام چی نور اگلی نو قرآن گواہ دے چستا زیر مراغے چی مبارک شنور لی شوی دا خدا سرے با پر خپلو ظلمو کی بچے ناس تو دو بزارا تک تور شو دے شرم نا دبا ایمان اگا خبر را دی چی نور لی شوی دا
دا قران په دې کوه چې من سوې ما بشره بي دي دا به ځيني نشي په دې باندې راوښو نو بیا به دا به بدل دا څه چې راوغه او هغه چې کوم دې خپل کتره نور غیر اواغ سر ژوندې به خطر ما وی چې کله اسلام راغی اسلام تعالی حقوق درکو اسلام تعالی دې مر عزت درکو کله دې مور په صورت کې در درکو او وی فرمایل بچیتا کله رضا کول غواړي مور رضا کا چې جنت رستا غواړي نو یې نو کې نو ګرځا باشي استاد مور په خپل کې نو جنت خوله لې دې سبحان الله ما وی اسلام نور راغله رستا حالت داو چې اسلام راغی نن ستا قدمونو کې جنت دې کله خور په صورت کې استاد پاره ضرور نه پاره عزت جوړ کو کله خز په صورت کې په سړي باندې داوود حقوق یې عالم مردار کو او کله عزت مند د نور په صورت کې هغه نور چې راغی بچ کم دې زیر مراغه او دا سړی بدرنګ چې رنگ دې تور شو او خخ به کړه زما جانانو فرمایل چې بچالو روشي او هغه په عزت سره د بل کون کی تربیت یو کی دا سړی غزه ماشر په ورځ باندې تا سره ما سره یو ځای ولاړی نبی صد مند افسوس دادے مغل افسوس پتا کہ باندھے نہ راضی اب آپ دا انگریز آلے کار جوڑ شو مغل افسوس بھاگ اچھا راضی جی رچا سر دا ملک واگیری وگی نہ خبر ہے اور زنر ٹارگٹ کو ورزا آئی خلقو تا ویمہ چھ دا خدا و رسول خاطر رکے دا ملک کے کم دے دا دے تب آئے نہ بچ کے دی ملک کے جنہ کم تب آئی روانا دا بیانے ساسو خیر شتا انہوں دا نور مسلمانانو خیر شتا دا نور ملک خیر خواگی دا تاسو ہم پتا دا چھ دا دا یہود ٹکوان دی ادا والا غیر چھ کم دے دا غیر انجیوز دا خلق روخ کلی دی ادا دی چھ کمی کمی نارے والے دی دا دا مسلمانانو دا پارا ناکابی دا قبول دی سوال نے پیدا کی گی چھ مسلمان چھ دا حضور غلام دی اگر پخپل زیادہ تگہ سے حالات برداشت کی نور خواست رساس و خیر و خیریت پہ چھ دا ذات خبرہ دی دید گر آگیا پر دو رجو کے دنوں دی غیر آئینی اجلاس راہو وقتا یا مسلو عزت پردر ازام باندر آوار چولا چھ زمان دا جانان دا عزت خبرہ دا دری میاش کے روش میں خطا رہا دا توفیق میں نصیب کی گی چھ دا فرانس خلاف پھر پیسم لے کے پیش کے حالان کے فران زما گستاخی نہ کرے ستا گستاخی نہ کرے دا قوم و دا وطن گستاخی نہ کرے دا چا دا برکت جی دا مون دا ٹول عزت نہ قائم دی دا آغی مدنی منوری دا جانان گستاخی کرے دا عزت مند دا سے حالت کی ذرہ درد کی چی پخپل زان مانے دمرا غیرت شتا پخپل وطن مانے دمرا غیرت شتا پخپل کام و قبیلہ مانے دمرا غیرت شتا ازماد کریم آکا مبارک خبر راشی نبی آوی نا نام دا فرانس نا خدا مون دیت چکم دیت تا آگی نا خوڑی مراعات دی دا مونگا تا جی کلا مذاکرات کی ورسر مون ناس تو حکومتی وزیر دا آگلے ہو او اگر میرا دا فرانس نا معاملی نتا سو روز تو شے مونگو مونتی والی روز تو شو دا خبر عزتمند دا اور ایدو دا او قسم در کا خرم چستا سو یو یو کارکن دا تبریک با فخرو کی زما تعلق دے ادا سے تبریک سر دے چاگی دا اصحاب اصلاف جل را تازہ کرے دے نہ نیری گی نہ خرسی گی نہ اگی نظریت کم دے سو پا پیسو پنے پدے دنیاوی خزانو باندے رسلی شی اگر دے رسط شہدے مسئلے نا نومی من کو رسط کے دوالا میں اگی اگر خپل چستا دا یاری شہی نا وغی استعمال کرو الحمدللہ دا حضور غلامان بیان پر میدان باندے والا ہو نو آخری بیا سوے ای خدا دا سے چلو کچھ یا وزیر راگے اب اگر زان سرا چکم افرو نرو لیو نزد تا سے تاویل نشم نڈے رو پارسا ہو بانتا کہ خپیو خوائی گی پا ارباو روپے سنگا کروڑا ہونا پا ارباو روپے چتا سو دا پیسے چیدی دا خپلو کارکنان ہونا مورکے دا دی خپلو مدرسو کی مولا گوے دا دی خپلو جماعتونو کی مولا گوے او دا پیسے چیدی دا یتیمانان ہونا مورکے دا دی خدمت پہ ہوکے جماعتونو کی پہ ہوکے مدرسو کی پہ ہوکے و دا دی مسئلے نرستو شے و زمون سپورٹ ہوکے بس دا قیو خبر ادا زمون سپورٹ ہوکے دی نرستو شے او تا سلار شے دا مسئلہ بہار یعنی چکر ہی موہ ہے ترکی تلار شے فلانی ملک تلار شے فلانی ملک تلار شے او بیا چی کم لینی گر سر خبر اکو شور کی دل در کو جسا د چاچا د خطو نوای مونږ ورته تیار یو تاسو ته مونږ د خط یو کو سنټ ټیکټ مو اخلې روان الیکشن کې راځو اوس نه خبر وکړه دومره دومره ټیکټ نو اخلې خو د دې مسلې نه رسټو شه تاسو بار بار روزه میدان ته چې تاسو روزه میا باندې څه کو چې تاسو نه وځنا کلم او یا ودا سې چې تاسو په بل سوال نه لرو سکهګه مونږ له نن دا ډېر برادرانه او ناصرانه اخورونه راوړې دي درته وایي دا سواخ له او له پاران کې نه زموږ ملګرتیا وکړه ایمان دا تویم دادا سے افرونو چی دا دیر پاٹو دا کمی پاٹای چی ہوتا پا مخالفت کی بھی سر پا دیر پسے لگیا دی او دا کسی دلنڈے ور پسی آئی چی بونگ دا شای نمی لوشی دا کبلا بابا جی رحمت اللہ علیہ
اخلاص زبر کده دا هر سغی په دې کې خو دی دا والے او دا زما مبالغه نه کوم نه دا زه د دوزو نه نه چې دا تاسو ته دوزی ولم دا یو یو لفظ سما ریکارډ کیږي چې کم وزیرانو د موږ سره مذاکرات کړی دي دا یو یو خبره یې ځکه چې د کم دی جواب دی هما یو خبره دا یو یو خبره جواب ورکول شي مذاکرات ما سره شوی دي زه جواب ورکول شم چې زمون جواب ورته داو چې تاسو د موږ سودا کول غواړي تاسو زمون نظریه خستر غواړي زمون نظریه دا خو ارباو روپیه دي چې د ټولې دنیا سلطنتونه خزانه زمون په قدمونو کې کېږي موږ خپل جن یو سکندر ملای کې نشو اخیستی ختم بچی زدر تدید پارا ہے کہ تاس انشاءاللہ تعالی خون ضرور جمع ہو ساتے مونگی سے صحیح تازیت ہم گھر چاہتا پریدو جا رازے تازیت ہو کے چرال تازیت ہے کہ ادھر مشر سر ملو شو مزاری نا پاس یوما کا خبری آگتا مکڑے چکے میں مونگ تک رہے یہ لکھوئی کی دیش دیبت ہو کشی دیبت سبل سوئی چو ورطے ہو پڑے آگم ورطا ہم آگا زمون والا خبر ہو پڑا چکم ورطا مونگ کرے وا مجھے گلا واپس تو مدار حکومتی وزیر وے یا رسخ و مرادہ را کریم کنا زب اخبر وزیر اعظم صاحب کمدا سے جمع دومره ویلې ما خړې پتا ما راغله ما په غوږ ته لري سینډا بولې وا چې زبا کار کوم زبا سخر انا راکه چې دوم راغله مطلب یې نو چې خپل نمبر خو جوړې کوم غتا چې ما دا کار کړې دي متا څو ما به نوا نه گئے زمون مشر ورته یو خبر او کړو استاد لو ایمان تازه شي ورته به نوا دې نه لیکو تعالی هم ډیر غټ خبره درکو اوس خبره ده تاسو هم به خیم داسې نه گئے وینا نه تلا شو خپل مشر ته وایا چې ستا پر رعایت او ستا په ملک کې اوس هم یو داسې جماعت شته اس ہم یودا سے کہ حضور اگر دوار جہان اور سردار غلامان شتا محمد عربی غلامان شتا کہ لطول دنیا را جمع شی نے یرولی شی نے اگستی شی نے خرسی گی اور نے چکاوی گی بلکہ حضور دپارا دتن من دل قربانے سرپ میدان کے والا بنیاد کہ پا پاٹو پا بنیاد والی ہو تحریک میدان کی ولاد دے مخامخ ولاد دے اور دا صدہ پار صرف چکم دے دا وئی کہ دا دوان و جہان و دا سردار خبر ہے شمون حضر دیو زمون مان حضر دے زمون جان حضر دے زمون اولاد و زمون بچی حضر دی عزت مند دو روزانہ بنیاد بانے باغی دا کارونا نوے کرے کلا دا اسلام پل عبادہ کے یوکا سراشی دما دا دوان و جہان و دا سردار والدین کریمین یاد ہے اولان دے خلق و تواہ و آقائی سبحان اللہ و ارتوئی قسم بذات دا خدای دا دومرا لویا المیا دا زس تا موپلار بسن خبر یو کم نٹوپا کرا پسے رالے او دما دا جانان پا آغی مور بی بی مبارک پسے چکو ما مور بی بی مبارک حضرت سیدہ طیبہ طاہرہ آمینہ رضی اللہ تعالی عنہا مبارک دا دنیا نروانہ دا دا بوا پا مقام بالے زما جانان مبارک ور سر ناس سرے او زما کریم آقا مبارک تپا خیری سلگو کی ہوئی چانا مئی تتن و ذکرہ باطن قد ترکت خیرن و بلد تو تفرا زخ بچیا دنیا نروان ایما خما دے دنیا لیو دس تو پستا سو پسورت کے ور کردہ چستا سو دو وجن و زما ذکر ہمیشہ تپا رہے ہو
आदि और बीबी बस खबरी की गई नचा परवा निश्ता जमा जाना मुबारक डायरेक्ट टारगेट की गई नचा परवा निश्ता कई डारे टारगेट फिडन बम हो बल जोड़ी कहो जरनेल बैजत बाने खबर आ रहा अगला नम बम हो बल जोड़ी पाबंद है बल की दिली तो यूट्यूब बाने कहो गाड़ी और जरनेल खिलाफ रहा ना नम बम पाबंदी लगी दिली और जमा के हुजूर खिलाफ सरेआम के कंधे लगा दी बकवासात की गई तब आगे कोया के दार उदा दारो जदी सा मसाला लगा पदा से वक्त इज्जत मन लो लहु बाबा जी मुबारक हम देख बोलो दुनिया ने यावड़ जिला कौन का गली कोना तेरीगी और इस्लाम खिलाफ का मजाक उड़ावी जो मुसलमानान उत पराते भी उदे हम यावड़ जनन से कमा कर ता सदर आवड़े रे तो मुसलमानान उदे दे मदरसो बका वाले दा उलमा द खुल जुमातुन बका वाली दा पीरान साहिबान द खुल खान काउन बका वाली बल यो सूरत निष्ठा सूरत दा जो हुजूर गदी मोद निजाम द पार दा मैदान को दे दल वाली वन याद सा इज्जत मंद और नर्श का सवाब नहीं दे मदरसों खिलाफ के कम साजिशों ने दी जता सवे ने मशम दौलमाओं खिलाफ के कम साजिशों ने दी हुकम तेजे मांदे रवान दी दावा वक्त सर चाहिए तो मदरसों सोर साथ नहीं जेना मदरसे वाला दा मदरसे उने चले मुलियान लसो पैसे वर लगी बदी हिसाब किताब को द औकाफ है जकम ने रोज रहा रवड़ी दी और दा ना फिजल अमल शु मदरसा बबे को भी उने चली दी वजह से दा इज्जत मंद अभी त पता दा कि दे मदरसो बची दी जिदा द जुल्म खिलाफ ने बना दी दा उलमा दी जिदा ने खर्ची की दा हक परस्ते पदा रे रमाद जा जानान मुबारक के नशीनान दी अजमा करीम आका बदी बाने फखर करो जमा द कौम उलमा जिदी दा जमा फखर दे और जमा द कौम उलमा बद बनी इसराइल उलमा हुंदे ने बल्कि हुजूर दे रखबल उलमा तस्किरा कोला फजल रसूलुल्लाह व हुवा मुत्तकीन सहाबा फरमाए तो इसराइल तस्किरा जमा जानान मुबारक का क्या वालेवा खुद रखबल उम्मत उलमा तस्किरा कोला जमा करीम आका मुबारक के नस और वे फरमाए अल्लाह अल्लजी नफसी बियदी जमा द उम्मत उलमा बदा सिनवी बल्कि जमा द उम्मत उलमा बदा तामुर नबी मारूफ वला तनहुन अनिल मुनकर वला ताखुजुन अला यद जालिम जमा उम्मत उलमा व जालिम खिलाफ मैदान बांधे वाला भी अगर मैं दवा के जालिमान और जाबिरान और चमचगिरी में कई अगर अभी तक सुभान अल्लाह न हुई मैं अफसोस पदे बांधे राशि जरूर मुजाकरात नौरान दे हुकूमत के कमरे से चल गाओ जाम दे पा रही हो मुकम्मल तौर पर माहौल बराबर हो और देखो ना जिससे दे राशि के बाद राशि के रसूल उलमा और मशाइख माहौल के सरकारी उलमा मशाइख के बाद तराहुल को अभी वो तकीर और मखिता हवाले लगी और मादा करी थी और था जो चला वेडियो गोर है अभी ने बरुख और की चली और दला ने लगी आज सुभान अल्लाह वाह वाह देर खुले देर ज्याद जबरदस्त माशाल्लाह का सुचे कमकार करी थी दा सोक करी थी दा चा करी थी नदा से खल को बारक अल्लाह में इकबाल फरमाई लू इतना ही मिल्लत बैगा है इमामत उसकी जो मुसलमान को सलाती का परिस्तार करे नदा से सभी मुशरी नदा से सिरुक गिरी नदा से सभी मुहतम इंतो नदा से सभी शेख और नदा से शेखी और नदा से इंसान के कंधे दीनी रखबरी हजरत अल्लाह में इकबाल फरमाई का अगर अनो राजे में मुकारा गुमराही का राम के नूर में मुकारा गुमराही का जो सो के जालिम जवाब को नशी को ले बल्कि खलक के कंधे दाग जालिमान चमचे जो मारे दाकार स्थान दे दाकार हजरत अमीर और मुजाहिदीन हो जिकल मदा से वह के मैदान कराऊंगा तो फरमाए हुए न सर झुका के जिए न मुंह झुका के जिए सितम गर की नजरों से नजरें मिला के जिए और हम अगर दो दिन कम किए तो इसमें हैरत क्या हम उनके साथ थे जो शम चला के जिए फ्रांस
دا وکړه د حضور د عزت لپاره پکار راځي دا زموږ د دنیا بهترین فورس دا وکړه د اسلام لپاره پکار راځي دا وکړه د حضور د عزت او ناموس لپاره ودری دي وی په جړا وشو یو ځل ورکما وی د دې بیمارې په حالت کې چې بابا خو خدنه را زه سره ترتیب جوړ کړم مولا شو مدینه منورې ته او د جانان وطن تلاش شو خپل محبوب ته مخامخ د خپل زړه سوي حالات وې ای بابا جی مبارک چې کندې ما ته پجاړه شو ما ته وی بچی زره په کوم سترګو حضور ته مخامخ کېږي په کوم سترګو بجانان ته مخامخ کېږم چې تاسو روح جوړ وې تاسو سم دم وې زما چې کندې د جمعتونو نسبی کری ګوزي دې علما باندې ورځ چې کندې تنګې دا اسلامی اقدار مزاق اور ویدا علما جینونو کې بندې دل او هغه ملونه چې کندې هغه په عزت تور باندې رہا کېدا اوندارنګ زما په ختم نبوت باندې ډاکې وې د قاضی انانو د حقوقو خبرې کې دي اوندارنګ چې کندې دا غي د پاره د بین المذاهب هم هغه په صورت کې لارې کولا وې دي او تاسو ټول ژوند دی بیا په فرانس کې په سرکاري هاري او سرکاري امارات باندې زما خلاف ګستاخانه خاطی شایع شتا سوچر کوي فرمایي زما په کوم سر کو حضور ته مخامخ کېږم بابا جی روح جوړو بابا جی دا قدو کو درد او تکلیف وړلې دي دنیا نه اغه مبارک بچی د حالات او تکاتل غیرتمند خلق نشي کته بیا چې چا کې غیرت وي زمو نیکه مبارک باندې بچدا حالت راغی مدینه منوره طرف ته به مخ کړي او فرمایي بشیر گنبد نه جل وگر شاه محمد رسول الله د اسلام په حال خبر شاه محمد رسول الله او هغه ستا په وینو تاند د اسلام گلشن اوچیږي ستا د باغونه پرېږي دیوالو نه راغورځيږي په دعا د رب په در شاه محمد رسول الله او شین گنبد نه جل وگر شاه محمد رسول الله او نورانی مخران ما کا چې د غم دوران پشاشي او دا د غم شپر سبا کا دا کار کله به لتاشي او یا رسول الله انو مالک دم ورشا محمد رسول الله تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد سب نبی فخرو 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 علی مبارک با غټه ان کی جڑا گا نکڑی دی جدا موجودہ حالت دی نکلے وی اسلام پرک چودنے وی او پاک وقتی ویلی دی خلق چی پا پاک اللہ و پا پاک رسول دیر گران دے نن آگا اسلام غریب شو زکر میں زلوران دے او خلق چی دلور پشان سرگن پا کل علم کے ہو دور دے زت پا عرب ہم پا عجم کے ہو نن پا درست جہان کی عاجز آگا دین زیشان دے نن آگا اسلام غریب شو زکر میں زلوران دے او نشل دے صدیق چی صداقت دا دین پا کار رکری نشل دے فاروق چی عدالت دا دین پا لا رکری او چرتا د سخا د پاره حضرت عثمان وی نن هغه اسلام غریب شو زکه می زلوران دے او نشته دی علی دی علی چې نن په دین اسلام اخري نشته اصحابان چې د دین غم سبا ما خام اخري او پاک حضرت می زکه مدینه کې په خفقان دے نن هغه اسلام غریب شو زکه می زلوران دے او نشته دی فاطمه چې د بابا په دین جڑا اخري نشته عائشه چې په جڑای دین رانا اخري نشت حسنین چی دن دیکھ باغی خزان دے انن حاغ اسلام غریب شو زکا می زلو ران دے خزید فریاد نشت بل اخدای علی محمد علی او چال ورشی چاہتا گریوان سینی بل پغم دے دیر انن گرنل دین پزان باندے تاوان دے عزت مندو کا مونگم بدے میدان کی رست شو بدا امتحان دے او دا خوش قسمتی دے زماؤستا چی چرک سوک دے یو قدم دا مفادو نا بغیر نگ دی یو قدم الت الحمدللہ د حضور دا غلامان تن تنها د بے سر سامان په حالت کې په ټول کفر مخ ته یو شان دی ولای الحمدللہ په دې بس تاسو بچی فخر کوي چې یو دا سټه مو چې خلک کله د مانډو کې د څنګه چې منډه کې ساروی خرسيږي دا سې د سنت ممبران خرسېدل خپل باټو دا غي موبایل بند کړي خپل چې کوم دې کورونو کې بند کړیو ته راځارې په لګولې چې دوی خرس نشي دوی زمونږ نه خوا دې خوا نشي یو د لبای کولو موبایل کولو یو کولو تارې ګنځې ده سکالی ته پتا وا چې موږ را ټول د دنیا د دې په قدمونو کې ګینو د دې یو کار کوم د زړه مو انشاء الله ست بس وخت مختصر دی راځي چې موږ ځان سره نن دا اعظم کو چه انشاءاللہ و تعالی من با پدر کافلہ دا عظیمت کے او دا خبر زدی را پارا نا قوم چی چون کے زدہ دے تاریخ حسائی ما زدہ دے تنظیم حسائی ما اب یا ماتا چی کم دے ستاسو دا دے خبر بیا ماتا پیسے ملاوی گی
بیا به د خپلو کارکنانو له او د ذمهدارانو له په ایمان را ته ووایه دا دلته کښې ناست دي ذمهداران هم ناست دي کارکنان هم ناست دي زما دا خبرې چې دي زما دا خبرې دا بیا ټول صبح اورېدی شي په دې تحریک کښې پیسې راتلل نشته په دې تحریک کښې مالی جاني قربانۍ دي اوس هم په زړه کښې واچوم مالی جاني قربانۍ دي او مونږ دا نظام خبره چې کوو نو مونږ وایو نظام چې داسې راشي د اسلام نو بیا په یو لنګ کښې چې صحابو خپل ځان ورکړ نو بیا د قیصر او کسرا خزانې د صحابو قدمونو کښې پرتې وې په دې نظام کښې د دنیا او د آخرت مزې دي په دې دنیا کښې په دې نظام کښې د دنیا او د آخرت کامیابۍ او خوشحالۍ دي مګر اله چې کله انسان د نظام د خپل ځان ورکړي د اسلام قرباني غواړي خو بابا جي مبارک به فرمایل چې بیا د چا ملام ځمکې ته نه لګوي بیا د دې خوارۍ ته نه پرېږدي بیا د دې ذلت او رسوایۍ ته نه پرېږدي نو عزتمند پاکستان خو د حضور په نوم باندې ازاد شوی دا خو سخت کال دا حال و چې کال به څه حالي پوهېږه دې باندې کال داسې وی چې دومره دا حالات خراب وي چې ستا د مینګورې او ستا د کانجو په کوڅو کښې هم دا جلوسونه ګرځي او هغې وایي چې موږ خپل حقوق غواړو پیمان یې ووایه بیا به هغه وخت کښې څه کوو او دا شی خو را روان دی دا خو که نن دی او که سبا دی دا خو که نن دی او که سبا دی هغې وایي زمونږ د مولیانو سره هم جګړه ده زمونږ د الله سره هم جګړه ده زمونږ د هغه د رسول سره هم جګړه ده د دې ټولو نه به مونږ دا حقوق اخلو دا زه مبالغې نه کوم دا ویډیوز موجود دي د دې نه به مونږ دا حقوق اخلو چې دې مونږ دا حقوق اخیستي دي مطلب یې دا دی مونږ د الله نه حقوق واپس اخلو چې نه مونږ به حقوق راکوي که دې مونږ باغیان یو مونږ به د هغه د رسول نه مخلو العیاذ بالله چې زمونږ حقوق یې سلب کړي دي وایي مونږ به د اسلام نه مخلو چې زمونږ حقوق یې مونږ له میرې راکړې او مونږ به د اقبال نه مخلو اقبال هسې نه دی ذکر کړی د دې اقبال خو به مخکې دوی تصویران لګولي تصویران به یې لګولي خو چې کله حضرت بابا جي د علامه اقبال اصل تصویر دې قوم ته وښو نو ورپسې زر زر دې برادر حضرت اقبال هغه چوټي ختمه کړه هغې ته پته وه چې د اقبال په ټولو اشعارو کښې یو شعر هم داسې پیدا نه کړ چې هغه د لیبرالیزم او د سیکولرزم په کار را شي بلکې د اقبال هر یو شعر د حضور د عشق او وفا په دغه میدان باندې خوشبویانې دنه روانې دي نو اوس یې په دې اقبال سره مې دشمني شروع کړه نو راځه عزتمندو چې مونږ په غیر د دې نه بلکل هر یو بنده ځان سره دا سوچ وکړي چې زه به د خپلې سې کار څومره کوم بجای د دې چې زه بل وګورم چې دی څومره کوي او زه په هغې باندې ګوته اوچته کړم زه به ځان سره ګورم چې زه څومره کار کوم او زه به د دې تحریک دپاره خپله انام دفن کوم خپل مفادات به هم ختموم خپل ځان به وروستو کوم زه به د ټولو ناول دا ګورم چې زه د چا دپاره کار کوم هغه هستۍ چې ما باندې یو نظر به کرم وشي زما دنیا به هم ښه وي وخیرت به هم بهسته وي په دې کښې نه تاسو ما دپاره کار کوئ نه زه د خادم حسین رضوي صاحب مبارک دپاره کوم نه چې کوم دی تاسو د یو بل دپاره په دې کښې دا تاسو ته پته ده زه اکثر دا ملګري وایي چې مونږ خو دا میډیا نه ښیي او دا میډیا والا مونږ نه تښتي بیا داسې وي بیا داسې وي ما وایي میډیا والا دې نه ښیي چې تاسو د چا کار کوئ هغه خلک مونږ ګوري هغه هستي مونږ ګوري هغه زمونږ عقیده ده چې هغه مونږ ګوري چې هغه جانان مبارک مونږ نه د دې انعام راکوي زمونږ د دوی انعامونو ته ضرورت نشته په دې وجه باندې قدردان یاد ساتئ مونږ به دا عزم کوو د ځان سره که مونږ دا خپل رونق برقرار ساتل غواړو مونږ غواړو چې داسې علما فارغېږي مونږ غواړو چې ستاسو دا ماشومان بچي په داسې مدرسو کښې سبق وایي فری آف کاز وایي ستاسو پرې خرچې قدرې نه کېږي او دا علماو دې له خپل ژوندونه وقف کړي دي ما ته پته ده مدرسه چلور څومره ګران کار دی خلک تیدي شي ذهن کښې دا وایي چې د شفیع ډېر تعلقات دي ده ته به دا مدرسه خو مسله نه په ایمان درته وایم چې مونږ ته څومره مسلې دي په دې مدرسو چلولو کښې په دې وخت کښې نو زه سوچ کوم چې یو عام محتمل ته چې د هغه تعلقات هم ډېر نشته هغه چې کوم دی داسې ورته چې کوم دی نور حالات هم د هغه ګډوډ وي هغه ته به دا مدرسه چلول څومره ګران وي خو د هغې باوجود هغوی په ځان باندې دا تکلیفونه تېروي که په دې کښې د الله او د هغه د رسول رضا نه وي او د دې د مکین خدمت نه وي مونږ به پنځه منټ هم دا کار نه وی کړی پوهېږه دې باندې خو دا دومره چې کوم دی دې کار ته مونږ خپل ځانونه وقف کړي د هغې وجه دا ده چې دا مدرسې چې دي دا د الله د هغه د رسول د دین خدمت دی او انشاءالله د دې مدرسو نه به داسې فورس تیارېږي چې هغه به د نظام مصطفی دپاره د یو انقلاب په صورت کښې را ځي انشاءالله نو تاسو ټول به خپلې مدرسې کامیابوئ خپل بچي به مدرسو کښې داخلوئ کال چې کوم دی انشاءالله تعالی د شوال په میاشت کښې به نوې داخلې شروع کېږي هر یو پلار ځان سره نن دا عزم وکړئ چې زما په درېو څلورو بچو کښې به زه یو بچې خامخا چې کوم دی دین له ورکوم پوهېږه دې باندې او انشاءالله چې دا رڼا ستا کور ته را شي تا له به الله بیا ډېر څه درکړي ستا په تصور کښې به هم نه وي ځکه عزتمندو اخري مې د نو همدغه درخواست دی چې انشاءالله تعالی تاسو به د دغې مشن دپاره په میدان کښې که کله هم درته پته ولګېده چې دا هم د جوړ کولو الا دي
باند کچھ لو کچھ دو والا دی دین دے ظالمان او پچ کمے پہ حمایتوں باند سر رضان کو سو ترسائی میں بیا استاف حق جوڑی دی جی پمو باند لاڑ رہو تو کہ او کنا مونگا پر سختوں کے پر تکلیفوں حالاتوں کے تافز دے خپل صحافیان رونو تمبے ما تچ کمے زمونگا صرف زمونگا امیر سر نو لکھے داوت جمعات نو لکھے ستا آئی ڈی بلاک شنو دمرا خسو چکا ستا آئی ڈی بلاک شنو دمرا خسو چکا چا آخر کفار او داغی یاران والی دا دے آواز نو دمرا یری گی ابھی تا پتا دا چا لبیک والا دا حضور دا ختم نبوت نو دا خپلو گیر دا خرسو دا پارا نے استعمال ہے بلکہ دا حضور دا عزت و ناموس و ختم نبوت دا حفاظت دا پارا استعمال ہے ابھی تا پتا دا چا دا پا میدان تو دری دن کی خلق دی دا قربانے والا خلق دی دا نظام والا خلق دی دین خرسی گی نہ یری گی نہ جکاوی گی زکاگی دمرا لگیا دی سختے کئی خدا پیغام بتا سورا سوے انشاءاللہ میڈیا والا رنو تب امخواس لے از امونگا رنو ہے اسلاسو فرد جو لیگی دا ہر حضور فرمائی دا یو یو دا کلم جستا کلم استعمالی گی چرتا استعمالی گی دا دیبا مالا کریم جل جلالو ہو تا پوچھ کے جدا دا دین متین خلاف استعمالی گی کدا دے تا پار استعمالی گی ہر یور اور کہ سکول والا دے کہ کالج والا دے اندارنگی کہ ڈاکٹر دے کہ مریض دے ہر یا انسان دے زانو پہ جنی یقین کہ کہ یا ڈاکٹر نچالا لگیا یا پغاخونو جو والا کار کئی اور دے ورطا لگیا ہی چیئے رکھت تحریک والا پہ جنی سوک دی دار خادم حسین سے مبارک تکم دے جماعت دے اور دادا سی دی دلتا کہ داو پر دلتا ہے داو پر پیمانو ہے داڑے رکھ کار دے کہ نہ دے جس خور کی تکم دے استاذ ادری گی اب اگر دا اصل چہروی سے حقیقت یا غد اخبر شاگردان ہوتا ہو گئی مدا دا اگر چکم دے پدے باندے سمر میں فیدہ ملاوی گی ہر سڑے بخبر کار کا ہوئے انشاءاللہ و تعالی اور انشاءاللہ و تعالی دا دا غب امونگا مخ کی بدر سے طریقہ بوزو چی آپ اصل انشاءاللہ انقلاب را روان دے تاف یقین ام نشہ پولے کہ بطول وطن باندے الحمدللہ بچے بچے سنگر حضور دے زد پارا مخامخ ولار دے دا دا چاوہ مغمان کنو دا کروڑ ہا رحمتون نازل شپوزو امیر المجاہدین باندے چاہا مبارک پا جنو میں اوکا رکا خوچ کل دا دی دنیا نا لارو رو پا جنازہ میں اوکا رکا چی خلقو پس سل کالا جن گیا اوکا رکا ندے کرے لکا آگا چی سر پا جنازہ باندے کم کار کرے انشاءاللہ اللہ کریم دے دا گا جامعہ برکاتی افتر اللہ چی دا چاہا دم رازی مزید نسبتوں میں دے اللہ کریم دے ناوے اولیاء و خاطر باندے دے اللہ چی کم دے گورم دے رضیاتا پا ترقی دے والا اللہ پا کور کیو دا کم زمان برادر مکرم جناب اللہ رضا خان سے جناب علامہ ظفرانی صاحب چې په کوم اخلاص باندې په کوم محبت باندې په کوم جذبه او خلوص باندې د دې مدرسې لپاره اغي خپل ځانونه وقف کړی دي د دې لپاره زما دعا او د دې د دې مخلصینو لپاره زموږ د ټولانه سنت مدارس لپاره چې الله کریم جل جلاله دې نړۍ کې کامیابی ورکړي او زموږ استادو دا ورته دل چې دې الله د خپل دین لپاره وقف کړي کوم علما چې نن فارغېږي زموږ د سر تاج ندي سلام ورته خوشاله دي ان شاء الله دیبا دغه مشن په یو نوی اعظم سره ان شاء الله د حضور د دین د خدمت لپاره لګانې تړي هغه وخت لري نه د خیری چې الله کریم په دې وطن باندې د اسلام رڼا راولي رہے گا یو ہی ان کا چرچا رہے گا اور پڑے خاک ہو جائے جل جانے والے